ګرانه دوستانو، پښتنه راغلې ده چې آیا په بارداري کې یا حمل کې کولی شي چې ښځه او خاوند خپل جنسي ارتباط قائم ولري یا اړیکې ولري؟ دا خو به کوم نقصان نه کوي د راتلونکي ماشوم ته او یا ماشوم چې په بطن کې ده. د صحي اړخ نه که دې ته وګورو او وڅېړو، نه دا نقصان دې نه ده، ځکه چې ماشوم ډېر پټ او خپل په ځای کې په یو کڅوړه کې پروت ده، نه دا ماشوم ته هیڅ نوه ضرر نه لري، نه مور ته ضرر لري. نو دا یو نورماله پروسس ده چې تاسې نورماله مخکې وړی شئ. لیکن که جسمي اړخونو ته وګورو، یعنی فزیکي اړخونو ته وګورو، د ښځې د اړخ نه یا د یو مور د اړخ نه چې یو عامله داره ښځې دپاره کوم شینه نه خوښوونکي دي، هغې اړخ نه ورته وګورو، نو کیدای شي چې دلته په کار ده چې ښځه او خاوند په دې باندې خپله یو بل سره خبرې وکړي او په دې باندې موافقت ته ورسیږي چې څونه یو ښځه کولی شي چې په دې کې سا واخلي او یو موافقت ته ورسیږي چې جنسي اړیکه تر کوم حده او نو کوم وخت را بیرته ورته راوګرځي. ځکه چې ډېرې بارداري ښځې دي چې هغوی د ملا تکلیف لري، د ملا د تکلیف سره هغوی ته ډېر مشکلات دي، جسمي فزیکي دردونه ورته پیدا کېږي چې هغې سره هم ښځه ډېر زیات ستړې او ناراحته وي، او د دې تر څنګ نورې ناراحتیانې هم شته، اجتماعي شیونه هم تاثیر لري. نو د هغې د وجې نه ښځه کیدای شي چې ورته آماده نه وي. نو زه د ورونو خویندو نه دا هیله کوم چې لطفا دې ته متوجه اوسئ، ښځه او خاوند دواړه سره کښېنئ او په دې باندې خبرې وکړئ. ماشوم د صحي د اړخ نه ماشوم ته هیڅ نوه ضرر نه لري، د مور او پلار دپاره ګټور کار ده او ښځو ته هم ګټور ده که چیرې وغواړي او که چیرې ورته دوی ذهن او فزیکي آماده وي، او که چیرې فزیکي آماده نه وي او دوی د مختلفو دردونو سره مخامخ وي، نو دوی کولی شي چې خپل قابله یا خپل د کورني ډاکټر سره په دې کې د خپل خاوند سره یو ځای لاړ شي او مشوره وکړي چې څنګه دوی خپل نورماله ژوند مخکې یوسي. ایله ده چې تاسې پوښتنې ته مې جواب درکړي، او که نه تاسې بیا هم کولی شئ چې خپل پوښتنه ما ته راولېږئ افغان ټیپس باندې چې زه تاسې ته ځواب کړم.